د زوړ مدن نه اوس د نوي باچا خیال جوړ شو عجب بدلون دی د خوشحال نه مغلوال جوړ شو او د جوابونو تېره ژبه د نه چا غوسه کړه د جوابونو تېره ژبه د نه چا غوسه کړه د محبت استاده ستا نه هم یو سوال جوړ شو د جوابونو تېره ژبه د نه چا غوسه کړه د محبت استاده ستا نه هم یو سوال جوړ شو زړه کښې دې وینم خو په سترګو راته نه ښکارېږي زړه کښې دې وینم خو په سترګو راته نه ښکارېږي زما او ستا ترمنځ دا څنګه دیوال جوړ شو او د شهیدانو د باغیانو معجزه به منو د شهیدانو د باغیانو معجزه به منو په موده پس چې د وطن نه بیا بنګال جوړ شو د شهیدانو د باغیانو معجزه به منو په موده پس چې د وطن نه بیا بنګال جوړ شو زه په ګل مړ نه شوم پیریان په کشمالو کښې مړه شو زه په ګل مړ نه شوم پیریان په کشمالو کښې مړه شو جنګ په اوربل چې د پرلي په سرو تال جوړ شو زه په ګل مړ نه شوم پیریان په کشمالو کښې مړه شو جنګ په اوربل چې د پرلي په سرو تال جوړ شو خاورې به ورسي د مینې د قامته پورې خاورې به ورسي د مینې د قامته پورې چې د پښتون نه د طالب د ذکر خال جوړ شو د لوپټو خیرنو پیسکو کښې یې پېغلې تړي د لوپټو خیرنو پیسکو کښې یې پېغلې تړي خی د ظلمو نه اوس د ماتو بنګلو پال جوړ شو د لوپټو خیرنو پیسکو کښې یې پېغلې تړي خی د ظلمو نه اوس د ماتو بنګلو پال جوړ شو زما نه اوس هم لا د خپلو خولو بوی کېږي زما نه اوس هم لا د خپلو خولو بوی کېږي ستا نه د عطرو د کولوی له یو رومال جوړ شو خدای چې ویشلې لویې برخې په کامونو باندې خدای چې ویشلې لویې برخې په کامونو باندې پښتو مې مور شو او زما نه یې لیکوال جوړ شو بشار ملک صاحب یم د پیمخو سادګۍ ته میران یم د پیمخو سادګۍ ته میران څه په خوږه کښې یې دنیا وخوړه یم د پیمخو سادګۍ ته میران څه په خوږه کښې یې دنیا وخوړه ښکلیا بیا جوړې دروغ جوړوې ښکلیا بیا جوړې دروغ جوړوې چې په خبره کښې مې ساه وخوړه تاسو کوم اغلې ډاکتر